المراوتلو نیوز د نړیوال خبری شبکې لیدونکو سلام. د نن شپې خبری ساعت ته راغلاست. نن د شنبه د 1309 هجری لمریز کال د وږی میاشت شپږمه چې د 2012 میلادي کال د اګست له 28 نیټې سره برابره ده. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټکی. په هلمند ولایت کې د وسله والو طالبانو لخوا د دوو میرمنو په ګډون د 18 ملکي وګړو د سرونو غوڅول. د چابهار بندر د پراختیا لپاره د افغانستان، ایران او هند هوکړه. او د پاکستان د ستر محکمې لخوا د دې هیواد لومړي وزیر ته خبرداری. اوس هم بشپړ خبرونه. د هلمند ولایت په کجکي ولسوالۍ کې د دوو میرمنو په ګډون 18 ملکي وګړي وسلوالو طالبانو وژلي دي. د هلمند ولي وایي طالب ورپکو پرون شپه د کجکي ولسوالۍ په روشن آباد سیمه کې د دوو میرمنو په ګډون د 18 ملکي وګړو سرونه غوڅ کړي دي. دا زیاتوي چې وسلوالو طالبانو دغه کسان د دوی پر ضد د پاڅونونو او جاسوسۍ په تور وژلي دي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د محکمې د حکم پرته د ملکي وګړو وژنه په ښکاره ډول د بشري حقونو تر پښو لاندې کول ګڼي وو یا د پیښه په کلکه غندي. د هلمند ولایت د کجکي ولسوالۍ په روشن آباد کلي کې تېره شپه 18 تنه ملکي کسان د طالبانو لخوا ووژل شول. د هلمند والي وایي له 15 تنو ملکي کسان څخه د طالبانو پر خلاف د پاڅون د ترسره کولو په تور او له دوو میرمنو څخه هم امنیتي ځواکونو ته د جاسوسۍ په تور لومړی سرونه پرې او بیا پرې ډزې وسوې. نوموړي زیاتوي خلک د طالبانو له کړنو تر ستوني راغلي او د هیواد په نورو ډېرو ولایتونو کې به هم د هغوی په وړاندې پاڅونونه پیل سي. په هلمند کې شاوخوا اوس دغسې انګیزې زیاتې راپیدا شوي دي چې خلک د طالبانو له ظلمونو نه او د طالبانو له نراوو نه ډېر په تنګ راغلي دي. نو د دې شرایط آماده شوي دي چې په سیمو کې خلک د طالبانو په وړاندې قیام وکړي. طالبانو په دې شک سره دا 15 کسان ووژل او بیا دوه ښځې ځکه ووژلې چې دوی دغه جرم په یو بانې سره پټ کړي. لبلی خو د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د محکمې له حکم پرته د ملکی کسانو وژل په کرکه غندي او د دغو وژلو د عاملینو د محکمې غوښتنه کوي. هیڅ شخص به هیڅ مرجعی حق نداره که افراد دوی محاکمه مورد ضرب گلوله قرار بده و سبب سلب حق زندگی شوه. از دید کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان هر عمل کرده که باعث سلب حق زندگی انسان‌های بی‌گناه شوه، انسان‌های بی‌دفاع شوه، خصوصا افراد ملکی شوه، یک نقض سریع حقوق بشری است. په هلمند ولایت کې په دې وروستیو کې د امنیتي ځواکونو او ملکي کسانو وژل زیات سوي دي. لکه څنګه چې تېره شپه د هلمند ولایت په واشیر ولسوالۍ کې د ملي اردو لس پوځیان د طالبانو په یوه برید کې ووژل شول او څلور نور هم. د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د وسله والو طالبانو پر ضد د ولسي پاڅونونو تر شا خاصه کړۍ ولاسونه شته چې له دې پاڅونونو په جدي ډول ملاتړ کوي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي د دې مطلب په څرګندولو سره و یادي خلک له اقتصادي او مادي امکاناتو پرته نشي کولی چې دا رنګه پاڅونونه وکړي، بلکې څرګنده ده چې له یو خوا یې ملاتړ کېږي. بلخوا د ولسي جرګې یو شمېر استازي وایي کېدای شي چې یو شمېر ګوندونه د ولسي پاڅونونو په نامه د ځان د سنبالولو په خاطر له دې فرصتونو ګټه پورته کړي. په یو شمېر ولایتونو کې د ځایي اوسېدونکو د پاڅونونو دوام د ولسي جرګې د غړو غبرګونونه راپارولي دي. یو شمېر استازي د ځایي خلکو پاڅونونه یو ډول دسیسه او استخباراتي پروګرام ګڼي او وایي دغه راز پاڅونونه به امنیتي ستونزې رامنځته کړي. قراری معلوماتي کې ما داریم دسو علاقات خاصی وجود داره و این دسو علاقات خاص از این قیام‌ها یا خیزش‌های مردمی جدی حمایت میکنه، به خاطر از اینکه بدون داشتن امکانات اقتصادی، امکانات مادی، مردمی عادی نمیتونه که دست به همچو خیزش‌ها قیام‌های مردمی بزنه. من دیدم در گزارشی که از یک ولایت تهیه شده بود اما پستی خیزش مردمی با پستی اردو روبرو به هم بود. این کل داره، این موتورسیکل داشت، این مخابرهای تاکی واکی داشت، این راکت انداز داشت، اینا تا حالا کجا بود؟ اینا حالا از زیر زمین یک دم ثبت شده بیرون شده. اینا همه چیزهایی است که نگران کننده است. آیا پشت این قضیه کی است؟ اگر حکومت افغانستان است برای ما بگه، اگر کشورهای خارجی است حداقل ما بفهمیم این پول از این خرج از اینا رو کی میده. این خیزش های به اصطلاح مردمی که آغاز شده چند سوال عمده از اینا از دولت باید پرسان شوه. اولا اینا را کی اصلا هم میته، کی تجهیزات میته؟ خیزش مردمی وقتی که دست خالی است با چوب و با کلند و با امو وسایل دست داشته باید باشه، اما ما میبینیم که اینا با پیشرفته ترین تجهیزات نظامی در تلویزیون ها مسلح هستند. دوم، اگر فردا پدیده به نام طالب نباشه، آیا دولت فعلی با توان مهار کردن امی گروه را داره؟
آیا اینا به یک پروژه ناامنی در افغانستان و منطقه دوباره تبدیل نمیشن؟ آیا اینا وسیله دست استخبارات منطقه دوباره نمیشن و علی خود ما دوباره استعمال نمیشن؟ به تمام این سوالا باید پاسخ داده شود. احتمال دومی است که بعضی احزاب فرصت طلب از این فرصت ها استفاده کنه به نام حرکت مردمی تا خود را تجهیز بکنه، تا مناطق را فتح بکنه، در اختیار خود بگیره و بعد وقتی که احساس قدرت کرد، وقتی که به بعضی مناطق مسلط شد، وقت باجخواهی خود از حکومت، همچنانه که مخالفین امروز میخواهد باجخواهی خود شروع بکنه. لبل خواده ولسی جرگه یا شمدغیری دولت دزایی وسیدون که در پاسونونو در تمیل اولو سرچی نگری؟ شاید یکی از دلایل امی خیزش های مردمی یا کس منبعی که اینا را تمویل میکنه و تجهیز میکنه امی خود دولت باشه. من شما تقاضا میکنم که امنیت ملی اینجا خواسته شود، مسئولین امنیت ملی به چی هدف بر از اونا صلاح توزیع کرده و از اونا حمایت میکنن. من امروز با یکی از معاونین ریاست عمومی امنیت ملی تماس گرفتم، اونا میگن که او گروپا نیمه رسمی در پیش ما چیز دارن، مسئولیت دارن، یعنی او گروپ رسمی نیست که در چوکات مثلا اربکی باشه یا در چوکات پلیس باشه، نیمه رسمی پیش ما رسمیت دارن. خانی ملت افغانستان بر از اینکه کورکورانه ای قیام ها را سرکوب نکنه، بلکه صحیح تحقیق شوه ای از کدام طرف نشه که کار استخبارات خارجی بوده باشه، کدام بلای دیگه سر مردم افغانستان. صحیح ما با این موافق هستیم، ولی رویه دشمن ستیزی طالب ستیزی مردم را سرکوب نکنین. در دا امنیت داخلی و دفاعی کمیسون تا وظیفه ورکول کیگی ترسو امنیتی ارگانون و مسئولین را وغواری، یو در بد امنیتی پا بخش که بل پا در ولایات و پا مختلف و ولسوالیو که در قیامون و پا نمبند حرکات شروع شویدی، یو دقیق ارزیابی دی وکری، دقیق معلومات دی حاصل کری او تالار تا دی روڑی که تالار که در قناعت وڑو تالار وروان قناعت وکر خطر خ کنی بی اماغ لحظه که چه تالار هر تصمیم نیولو منگ در تالار در تصمیم تابیو. دا استازی د اندیښنې په څرګندولو سره وایي د دغو ولسي پاڅونونو پای به څه ډول شي او پوښتنه کوي آیا کله چې دغو کسانو د سیالۍ ډګر فتح کړ پر سیمه واکمن شول او قدرت یې ترلاسه کړ د حکومت تر څنګ به د رعایت په توګه پاتې شي او که به یې په وړاندې ودرېږي او زیاتوي دغه رس پاڅونونه به د افغانستان د امنیت له ټینګښت سره هېڅ ډول مرسته ونه کړي. د ملي امنیت لوی ریاست په هېواد کې پر ولسي پاڅونونو د څار په اړه له خپلو هڅو خبر ورکوي. یاد ریاست وای په ولسی پاسونونو کې به د ترهګرو د نفوذ د مخنیوي لپاره جدي هڅې پیل کړي. بل خو د ملي امنیت پخوانی رئیس امرالله صالح له افغان امنیتي ځواکونو سره د دې ولسي ځواک د یوځای کېدو غوښتونکی دی. دی وایي که یاد ځواکونه د حکومت لخوا په جدي ډول کنټرول نشي په هیواد کې به یو څلورم وسلوال ځواک رامنځته شي. د ملي امنیت عمومي ریاست د طالبانو پر خلاف له ولسي پاڅون څخه هرکلی کوي. نوموړی ریاست دغه ولسي پاڅونونه د طالبانو او د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي پر خلاف د خلکو د کرکې له امله ګڼي. له ولسي پاڅونونو څخه د ترهګرو د ګټې اخیستو په اړه له اندېښنو وروسته د ملي امنیت عمومي ریاست په دې باور دی چې خلک به د هېڅکله اجازه ورنه کړي چې ترهګر په هغوی کې نفوذ وکړي او دغه ریاست به پر ولسي پاڅونونو څارنه وکړي. کوشش ما این هست که نظارت داشته باشیم و نظارت بکنیم و نگذاریم که قیام ها را دشمنان افغانستان، دشمنان صلح و ثبات افغانستان به انحراف بکشانه. به هیچ صورت اجازه نخواهد دادیم که در درون این جریان های پاک و ملی که واقع شده در این برهه از تاریخ وطن ما بار دیگر دشمنان نفوذ بکنه. په داسې حال کې چې داسې رپورټونه موجود دی چې د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي د خلکو له دغو پاڅونونو ګټه پورته کوي او په هغوی کې نفوذ کړی دی. خو د ملي امنیت عمومي ریاست د ویان مرستیال دغه عده بې بنسټه ګڼي او زیاتوي خلک د حزب اسلامي له ظلم څخه هم تر ستوني راغلي دي. باور ما ای هست که مردم شریف افغانستان و مخصوصا این مردمی که در برابر این گروپ های مخالف مسلح قیام کردند، اینا از آگاهی و از هوشیاری کامل برخوردار هستند و هیچگاه اجازه نخواهد دادند که باز هم تحت نام دیگه گروه های تروریستی در بین اینا رخنه بکنه و از این قیام و این آرمان پاکی قیامشان سوء استفاده بکنن و یا خدای ناخواسته این قیام را به بیراهه و به انحراف بکشانند. بدون شک یکی از نقاط مقابل این قیام ها حزب اسلامی است، چون اونا هم در کنار طالب ها
به آزار و اذیت مردم مصروف بودند و مخل امنیت بودند و سلامت روان اجتماعی جامعه را همیشونا تخدیر کردند. فلهازا مطمئن هستیم که مردم اجازه نمیده که اونا در این قیام شریک شوند و از این بهره منفی بگیرند. لبل خواد ملی امنیت پخوانی رئیس کاتسه هم د طالبانو پر خلاف د ولسی پاتونونو هرکلی کوي، خو افغان پوځیانو سره د ولسی وسله والو ځواکونو د یو ځای کېدو غوښتونکي شوې ده. چون کابل مصروف خود است، چون مصروف تشنج داخلی هستند و چون اینا نتانستن یک اداره سالم به وجود بیارن، نه تنها از خیزش های مردمی که نشان دهنده اراده مردم است اینا شاید بهره درست گرفته نتانن، اما امکانات که از دولت از در اختیار از این گروه حاکم از اون هم استفاده بسیار مؤثر نمیشه، ولی یک تحول مثبت از باید استقبال شود. د ملي امنیت پخوانی رئیس خبرداری ورکوي که دغه ولسی پاڅونونه اداره نشي، افغانان به د یو نوی وسلوال ځواک د رامنځته کېدو کتونکي وي. استقبال ما به این معنا نیست که ما یک نیروی چهارم مسلح را کورکورانه باید بپذیریم که چون شعار ضد طالب داده هر کسی که هست باید مسلح باقی مانه. هر کسی که سلاح میبرداره در برابر طالب باید به پشتیبانی نهادهای امنیتی افغانستان برداره و الا باقی ماندن از اینا منحیث یک نیروی مستقل مسلح خودش شک و تردیدهای عمیقی را به وجود خواهد آورد. این خیزش های مردمی که در بسیاری موارد مسلح علیه طالبا استاد میشن باید پشتیبانشان دولت باشه و مدغم شوند در نیروهای امنیتی افغانستان. ما باید شاهد ظهور یک نیروی با سلاح و امکانات نظامی که در تشکیلات قمانده دولت افغانستان شامل نیستن، او باز به ذات خود جنجال و یک لایه از مشکلات به وجود میره. د ولسی خلکو دغه پاڅونونه په لومړی سر کې په غزنی ولایت کې پیل شول. دغه اوسیدونکي د طالبانو په وړاندې د پاڅون اصلي لامل د طالبانو لخوا د ښوونځیو روغتونونو او نورو ادارو سوځول بولي. له غزنی ولایت وروسته په فاریاب، لغمان او ننګرهار ولایتونو کې هم د طالبانو پر خلاف پاڅونونه وشول چې افغان حکومت د مدني ټولنې او بشري حقونو د ادارو لخوا یې هرکلی وشو. او افغانستان، ایران او هند چابهار بندر د پراختیا په اړه هوکړې ته ورسېدل. د یادو درې وړو هیوادونو چارواکو د چابهار بندر له لارې د سوداګرۍ د پراختیا او په دې بندر کې د پانګونې په اړه پر هګړې همکاري هوکړه وکړه. بل خو د چابهار بندر په پراختیا کې د ګډون او همدارنګه په افغانستان کې د سوداګریزو توکو د صادراتو وارداتو لپاره د افغانستان، ایران او هند هوکړه ګټوره بلل شوې ده. تر کابل، نوی ډیلی او تهران د چابهار بندر د پراختیا او په دې بندر کې د سوداګریزو چارو ترانزیت او پانګونې لپاره د همکارۍ د ودې په اړه موافقه وکړه. د ایران، هند او افغانستان د بهرنیو چارو د وزارتونو د مرستیالانو په غونډه کې چې په تهران کې جوړه شوه، په اقتصادي او سوداګریزو برخو کې د دغو درې وړ هیوادونو پر ګډو هڅو ټینګار وشو. د دې درې اړخیزې غونډې د جوړېدو موخه د ګډو همکاریو څېړنه په تیره بیا په چابهار بندر کې د سوداګریزو، ترانزیت او پانګونې په برخه کې د همکاریو پراختیا ده. د درې واړو هیوادونو استازي به په راتلونکو درېو میاشتو کې په چابهار بندر کې سره وګوري. لا بل خو نوې ډیلی هم افغانستان ته د تر ټولو نږدې بندر په توګه، د منځنۍ آسیا هیوادونو ته د هندي توکو د ترانزیت او تجارت په برخو کې د چابهار بندر د پراختیا لپاره چمتو دی. د چابهار بندر د پراختیا په اړه د ایران، افغانستان او د هند موافقه د هیواد لپاره هم ګټوره بلل کیږي. چابهار ما را با ایران با بهای بین المللی از طریق خلیج فارس و از طریق دریای عمان وصل میکنه. ای بدون از اینکه ما بخوایم به عوض پورت قاسم یا کراچی یک بدیلی رو بسازیم، خودش به ذات خود اهمیت داره برای ما، چون نزدیکترین راه به غرب افغانستان است و هزینه ها بسیار کم میشه. د افغانستان د لارې په اوږدو په تیرابیا په زرنج د لارم لاره کې نامنۍ په دې اړه له جدي ننګونو څخه دي، که څه هم د کورنیو چارو وزارت د دغو لارو د امنیت پر ساتلو ټینګار کوي. متاسفانه هر پروژه‌ای که باعث رشد و انکشاف افغانستان میشه مورد هجوم و تهدید دشمنان قرار میگیره. با درک این موضوع ما بیشترین تلاش خود و تمرکز خود به این که این پروژه ها تامین امنیت شوند و بتانیم هر تهدیدی که در برابر این پروژه ها موجود باشه و را خونسا بکنیم تلاش خواهیم کرد و این جزء از برنامه های بسیار مهم وزارت امور داخله خواهد بود.
لا دې مخکې ایران 50 هکتار ځمکه په دې بندر کې د افغان دولت په واک کې ورکړې، تر څو په دې کار په چابهار بندر کې د سوداګریزو تاسیسات په جوړولو سره افغان سوداګر له ستونزو او د خپلو سوداګریزو توکو له جریمې سره مخامخ نشي، چې اوس افغان سوداګر په پاکستان کې ورسره مخامخ دي. په اوسني وخت کې له څو ترانزیتي لارو استفاده د افغانستان یو مهمه اړتیا ده. داسې ښکاري چې د پاکستان لارو ته د افغانستان له حده زیات پیلتوب د دې لامل شوی چې اسلام آباد تل له دې پیلتوب څخه پراخه ګټه پورته او ترې ناوړه استفاده وکړي.